بعد وقت نو داوین غټو متر تعالی را وخود چې دا بالکل دا طرفونه پټ کړی ډیر زیات وې دا ستا امت دی په دې کې او یا زره کسان به بغیر د حساب او عذاب نه جنت ته ځي ستا امت کې او یا زره د شي خوش قسمت دي چې نه به عذاب او نه به حساب او جنت ته بسید دي دا ول نه الله اکبر ود الله نبی به دا غي سرور صفاتونه ذکر کړو هم الذين لا يسترقون ولا يكتوون ولا يتطيرون وعلى ربهم يتوكلون دا سلور صفات ازان کی پیدا کا اللہ بدی بکرا ہوئی اللہ رب العالمین سگرام ہونا دا اغا خلق دے چی چانا با دم نطلب کئی تکلیف روان ناگے چاہتا ہوں جما دم کا ذکر دا دم طلب کل جائز کو دی خود اعلیٰ توکل خلاف کار دی پا اللہ بانی غٹ توکل تاوانا پڑھ دی اونکہ تو پخپل یوزی لالا لی یا تو بیماری سوکستا تا کوس لراغے واغا دم کلی ٹک دی تو تا مو جما دم کا تب خپل مطالبه مکو دا اعلی توکل دا د الله خو خې دي انسان چې دومره غټ توکل یې په الله باندې چې چاته دام نه وي چې ما دام او دوی چې په داغ باندې وزن له علاج نه کوي هغه زمانه کې وسو زخمی شو یا به بیمار او هغه کم ځای به چې درد کوي له داغونه ورکوي دریم دا د ولای تطیرون سپیروالی عقیده بن ساتي سپیروالی عقیده بن ساتي چې دا خزج لري کور تر واده شي کور د سیده او دا پلانې سره چې زمينم به د چل کیږيو پښو چې مخې ته تیر شي بیا دا چل کیږيو پته نه لګي سار پکما ډا خرا پاسې درې ما پکما ډا ډرا پاسې درم چې مې دا ورس ګډ وډا دا ټولې دې اندوانو کې دي پلانې ټیم کې کور کې جا روما وا بیا دا چل کیږي برکت ختميږيو پینسا چې د الټا شو دا چل وکیږيو سترګ چې درې پیږي دا چل وکیږيو پلان دا ټول بکواس د الله نبی دا عقیده باندې ساتي که جنت ته بغیر د حساب او عذاب نه تل غواړي بس دکاندارانو وی فلانې ګاډ چې زما خپل راځي به مورس خنه ګور انسان پورې سپیرواله وتړو دا غلطي عقیده دي بعضي خلک یو جنۍ ني راواده شي چې ته یو کور ته نه وي نه په هغه جنټ کې ستاسو اکسیډنټ وشي نه اکسیډنټ کې دا غریب ملامت دي دا سپیره ده د دې لاسه اکسیډنټ وشو دې د لاسه ونه شو دغه لوفرانو د لاسه وشو چې دا غلط ډرایوینګ کوي لوفری شروع کړي او په ګاډو کې غاني لګولې دي ګډي کې لګیا دي پلارو بیا به کې جینې ملامت ده دا وې سپیره ده او کله وې یره چرته جینې را وادي شي کنه نو نږدې یو هفته نیمه کې یا په امیاش کې دا غي سخر مړ شي هغه عمر پوره خپل عمر یې واده رزق یې پوره شي بیا په کې دا غریب یاد دی دا وې ډیره سپیره ده دی په کیسه کار دی ولدا ول په مری غلې شو پړای ولا چولې په مری کې سایت وخت کړ دا زم د خلکو عقیدې دي ګړې وړې غلط عقیدې دي خلکو کې جوړې شي او بل دا و علی ربهم یتوکلون په خپل رب باندې ډیر مضبوط توکل کوي دا او یا زر کسانې په دې امت کې چې بغیر د حساب او عذاب نه جنت ته ځي دا خبره چې صحابه واورید یو ځوان را پاسې الله اکبر عکاشه ابن محصن رضی الله تعالی عنه اے دا اللہ نبی اللہ نے دعا غواړه چې ما پاګه کسانو ته وګرځي بس زبدا سلور صفات مزان کرا ولم دا اللہ نبی ورته فرمایل انت منهم ته پکې شو اے ګور دا سرٹیفیکیټ لچا ورک رسول الله صلی الله علیه وسلم پاویا زره کسانو کې داخل شي نه به حساب تا سره نه به عذاب نشنا خوش قسمت او دا صحابه بل کسرا پاسه اے دا اللہ نبی ما دا پاره دعا غواړو اننا سبقک بها وعکاشه پدې کار کې تانه او کاشه مخ کې شو بس توس کې نه مقاله د دې مطلب دا کوز دلې دعا غوښتل به بل را پاس دی به بل را پاس یو تسلسل جوړې ده لانجه جوړې ده د نبی صلی الله علیه وسلم اوس وخت ځای کې ده خو به قانون ته ذکر کړه سلور صفات ځان کې راو نو بس الله دې فکر راو ولي کنه امید ساته ده الله الله رب العالمین دې فکر راو ولي غرض می دا و چې د بنی اسرائیل چې کوم مخکی تیر شوی دی نو دا غټ امت دی ځکه الله بار بار په قران کې دوی قصه هم تړي راکړي تاسو وګورئ بني اسرائیل قصه وړي راکړي دوی ټول پیغمبرانو کې د موسی علیه السلام واقع ډیر راځي تاسو مخې او د دوی نوم ډیر راځي په مختلفو صورتونو کې دلته تذکرہ وکړي
او بل دا چې الله نبی صلی الله علیه وسلم فرمایلی وو چې دا بنی اسرائیل دوی چې کوم جرمونه کړی او ناکار خصلتونه پکې راغلي دا په دې امت کې راځي. لتتبعن سنن من کان قبلکم دا الله نبی فرمایلی وو خامخا و تاسو په هغه طریقو پسې روان شئ چې کومې طریقې د مخکنو امتونو وې. صحابه یې د الله نبی یهود نسوارا یادو وې نور څوک هم هغه یادو. لتتبعن سنن من کان یو سنن دی او سنن دی علما دې کې دا نقطه ویلې. سنن په ښکلي طریقو کتابداري ته ویلې کېږي او دغه رنګه د هغې اطلاقا په بد باندې کېږي. ومن سن سنه سیئه حدیث کې راځي او بعضې علما دا فرق کړی او سنن ویلې کېږي په بدو طریقو کې د چا تابعداري کول. تاسو به د بني اسرائیلو تابعداري وکړئ او د هغې پسې به ور روان شي. بیا دلته ګوره عمر رضی الله تعالی عنه به فرمایل وي دا قوم چې دی دا بني اسرائیل دا تیر شوي دي. دلته خو الله د هغوی قباحتونه بیانوي خو تیر شوي دي. وي د دې نه مراد موږ او تاسو یو. داسې ما نه کوي لکه ما چېرته په اصولو کې ویلې چې بس صرف شان نزول پورې ولګي. ما دا ایتونه خو د یهودو نصاراو باره کې دي نو چې په هغوی کې د الله یو ناکاره خصلت بدي شي نو په تا کې خوښ دی سه نو چې په هغوی کې بدي شي چې زمونږ نه ښکته درجې والا امت دی نو دا زمونږ امت خو ډېر اوچت امت دی نو په موږ کې د الله څنګه خوښ دی. دې کې اصل کې تنبیه د زمونږ د پاره چې ګوره دې نه ځان وساتئ. بل دا ده چې دا تذکره الله ځکه کوي چې موږ خپل دشمن وپېژنو. قرآن کریم تا ته دشمن هم درښیي که نه چې په دې خلکو ګوره دوکه نه شي یهود نصارا چېرته خپل خیرخوا ونه ګڼئ. نو ځکه الله رب العالمین د دې قرآن کې تذکره کوي او د دې قباحتونه یې ذکر کړي دي. بله دا ده چې کله نبی کریم صلی الله علیه وسلم هجرت وکړو مدینې ته نو دې یهودو چې په مدینه کې اوسېدل دوی به یو دعوه کوله. ابو رستو صورت مائده کې مراشي سب صورت آل عمران کې راځي. دوی به ډېرې غټ غټې دعوې کولې چې موږ ډېر اوچت خلک یو. او صورت بقره کې مرستو راځي دوی به ځان ډېر اوچت ګڼل. یهودو به ویلې نحن شعب الله المختار موږ د الله په نیز باندې ډېر اوچت رډلې یو د الله ډلې یو موږ ډېره غټ او اوسه پورې دوی دغه شان غټې غټې دعوې کوي. الله رب العالمین په قرآن کې دوی عیبونه را ښکاره کړه چې تاسو د الله په نیز غوره ډله نه یې. تاسو خو د فسادونو نه ډک خلک یې. تاسو خو قباحتونه راغلې وي. تاسو به هله غوره خلک یې چې په دین باندې صحیح عمل وکړي. او زما د آخري نبی دی د دې رسالت به معنی اوس نه. الله رب العالمین د دې د خصلتونه را ښکاره کړه. دې وجې نه دا خبره یاده کړه کوئی څوک دا غواړي چې زه د یهودو خصلتونه وپېژنم ناغه دی سورته بقره ډیره مضبوطه وای. نو د یهودو ټول دین او داغي هغه خصلتونه ناکار او پای کې کوم خلک تیر شوی دا به تاسو معلوم شي او داغي په هغه ټول دوکو به پوي شي. او دویم که څوک دا غواړي چې زه د نصاراو او د عیسایانو په دوکو په فریبونو باندې پوي شم او د دین ځان خبر کوم نو سورته آل عمران دی به وای. ځکه سورته آل عمران کې به دا غي قباحتونه راغلی کنه نبی صلی الله علیه وسلم لا مناظری د پاره به سورته ال عمران ایتونه د عبارت نازل شو. نو دلته وصل الله رب العالمین د دې هغه احوال ذکر کړي د دوی هغه اوچت حالات هم ذکر کړي چې الله یو وخت دوی له عزت او عروج ورکړیو. نو هغه د ذلت حالات هم ذکر کړي چې بیا ذلتونه ولا ورک عروج او زوال د دوه په منځ کې د دې وخت یې شوی چې د وحی تابعداري کول نو خو او چې کله هغه پریخو ده بس دا الله رب العالمین په عذابونو باندې ککړ شو. یا بنی اسرائیل اے اولاد د یعقوب علیہ السلام اذکروا تاسو یاد کئ نعمتی التي زما غنیمت انعمت علیکم چا غنیمت میکړې ده په تاسو باندې. ګوره یو امر دا شو اذکروا نعمتی زما نعمتونه یاد کئ. د نعمتونو یادول د کی اشاره ستای شکر کول ما شکر وکړ او غفلت د ځان نه ختم کړ دا مطلب دی. بیا وی نعمتی مفرد په معنا د جنس دی. یو نعمتونه دی ډیر دی را یاد کئ زما نعمتونه التی هغه نعمتونه انعمت علیکم چې ما په تاسو باندې کړی دی. دویم امر وکړ او اوفو بعهدی او پوره کئ زما لوز
دا لوزونه د دیو رستو راشي سورته بقره کې دلته ذکر کیږي ان شاء الله هغه لوزونه ته لري دا پوره کوي سب رستو سورته مائده کې ان شاء الله راځي نو اوفي بعهدکم زب پوره کوم تاسو سره لوز کم لوزونه چې به માતા سو سره کړی وز تاسو سره پوره کوم سورته مائده کې به دوان ذکر کیږي پ دوله سمایت کې ته ذکر دی التبرائش ان شاء الله خپل ذکر و ايا فرهبون خاص زمانه و يري گئی زما په احکام منلو سره ما نه ويري گئی وګوره دوی ته الله رب العالمین فرمایي چې اول با سو کوي زما سر لوزونه تاسو پوره کوي چې کوم لوزونه په تورات کې دوی نه الله خصتي په قران کې ذکر نزب هم سره خپل لوز پوره کوم چې مغفرت بره تاو کوم مدد بره سره وکم جنت ته هم داخل کوم دنیا کې بدل عزتونه درکم د بندگانو طریقه د سیدا چې دی اول انعامات او مزید غواړي او بیا د دین خدمت غواړي ډیر خلک په دې دوکاو فریب کې پراته مدرسې نه وایو طالب علم فارغ شي شیطان او زړه کې وای مړتا سره خو سہولیات نشته دې مزید نشته او غټه مدرسه او جامعه نشته څنګه د دین خدمت کوي نو دی اول نعمتونه غواړي مزید غواړي چ پهل به ما سره مزي ماتب غاړې ولاړې ماتب سہولیاتي زماره پر بغټ جمعاتي ولې مدرسه وي نبي امر دین خدمت کوم د الله قانون دا نه دی دا په دوکا کې پروت د الله قانون د سې دی چې اول به مشقتونه کې تکلیفونه په ځان تیرې سختي به تیرې کې ورسته به ته الله فراخې نه درک به ته الله رب العالمین دا دنیا ډیر ذلیل شي دا به له خپل به راوړي تب اول به ځان سخت تیرې کې د دین لپاره بیا برسو الله تعالی د شي قیمتي انسان وګرځي چې اوله کې وتا سو پیجنې مجدا سوګره خو چې کله د دین خدمت وکړو کړو الله به د دومره قبولیت درکې چې بیا به خلق ستا ملاقات او ستا نه وخه خصتو لپاره ګرځي بسم الله لګو خره کې لګ بیان راته وکړي ګاډي باندې ته بیا ولاړی خدمتګاران باندې الله پیدا کی ملګری دوستان باندې الله درکې او سہولتونه هم الله درکې کړي مشقت خو ول تیر کنه تکلیف تیر کنه دیر خلق نه بس د اولی ورځ نه ټولی مزي غواړو نشینه کی نه الله فرمایو و ايا فرهبون زمانه و يري گئی او لوزونه پوره کوي لوزونه مرزان وکړو عزت سبې لوز پوره کوم زد لبې مددونه کوم او نعمتونه د لدر کوم نصرتونه د سره کوم و ايا فرهبون ګوره د دې نعمت د شکر د پاره د الله خوف دا ډیر ضروری دی ذکر الله رب العالمین فرمایو و ایا فرهبو بیدا دغه چکم دی یوهود و استلاو د کتاب و استلاو داوا چې د تقوا نه به تعبیر کو پر رحمت باندې رحمت هم د الله یاره ته وي کنه تقوا هم د الله یاره ته وي زمون دی امت ته الله وی تاسو تقوا وکي وی ته وی تاسو رحمت وکي د الله نو یاره رحمت ست ویلې کی خوف مع حزن و اضطراب اغير الخوف چې اضطراب هم پکې او غم جنتوب هم پکې انسان غم جن شي او مضطرب شي دا کیفیت بل دي پراهبان او تاریکې ځکه ترا هيب وي دې ډېر الله نه یری اغي خو په دې ځان نه رحمانیت جوړ کو د ځان نه کیسې او ګټونو کې کېناستل بدعات هم کراویس دغه رنګ باز ویلې دي چ خوف مع التحرز د ویلې کیږي رهبت د الله نه يره د سي چې ور سره ځان بچکه د الله د ګناونو نه فرمانو نه امام ابن القيم رحمت الله عليه فرمای وي رهبت دي ته ویلې کیږي خوف مع هرب من المكروه هغه خوف نه چې ته د هغه سي نه تختي چې کوم مکروه دی نه روا دی هغه نه منډه اینه ځان ساتي د الله دی یری نه ته منډه وي وې دي کې دي منډه دا معنا به کې موجود ده د ګنا د زینه منډه وا د الله دنا فرمانه اینه ځان بچ ساته منډه ته وا ايو خشیت ته خشیت چې کوم دی خوف مع معرفت و تعظیم ته ویلې کې د الله نه یره سره د معرفت د الله نه سره د تعظیم د الله نه چې د الله معرفت هم سره د دعوت دین او دعوت اسماء او صفات او دا غد عظمت او بیا ور سره تعظیم هم د الله کې دی وجه نه علماء په صفت کې دغه ذکر کړی خشیت انما يخشى الله من عباده العلماء او یو چې کوم دی هغه
وجل دے وجل اگر اجفان القلب تو لے کی کی چزڑ درزی کی داس زڑبانی یرا رائش دا اللہ دا خوف دا وجل نزلت اللہ دوی توی و ای آئے فرحبون زمان و یرے گئے ردیت کے دری احکامات شو اذکرو اوفو فرحبون اس نور ذکر کئی دو پدیت کے دو اوامر او دو نواہی وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به وآمنوا إيمان روڑي بما پاغ كتاب باندې انزلتو چې ما نازل کړی دی دی ول حکم او تو په سبا باندې په قران باندې ایمان راوړل اخري کتاب باندې دعوة الإيمان بالقرآن والسنة قرآن باندې ایمان راوړل ایمان نازل کړی دی د قران سره د غی شرح منی کنه چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم د تشریح کړي په قول او په عمل سره مصدقا تصدیق کو ان کې د لماده کتابونو معکم چې تاسو سره دی اهل کتاب او بنی اسرائیل تاسو سره کوم کتابونه دي تورات انجیل دا قران دا غی تصدیق کوي چې او د الله کتابونه ولا تکونو اول کافر به اوس دلته دعا نه ذکر کړي موږ پینځه نه به تاسو پوره کړي چکم کارون نہ مانا شے او نہ خبر تا امر نہ پورا کئی وس دی 48 سید پور نو پدی کہ اول نہ ہداد او دا دی ایمان منافی کار دے اول نے ولا تکونو تا سم کی گئی اول کافرن بے اول کفر کون کی بدی نبی او پدی قران باندے بل دا ولا تشترو دا دوی منافی دی ایمان ذکر کئی وس دوی منہ ولا تشتروا تاسما اخلي بي اياتي فبدل زما دايتون كي ثمنا قليلا قيمت لگا دنیا مغور کوي دللا دايتون فبدل و ايا يفتقون خاص زمان و يري گئے چزان د حرام نه بچ کو و امنوا بما انزل تو ایمان راولې پاغ کتاب باندې چې ما نازل کړي او تصدیق دې دا کتابونه چې تاسو سره دي ابیا فرمای ولا تكونوا اول كافر به اول کفر کون کی مکے گئی پا دی قرآن ماند بیہی کی زمین راجی دے دی مصدق انتا مصدق تا زمین راجی دے قرآن تا سوال دلتا دا دی چل اللہ سنگ دلتا دی اہلی کتاب توائی تاسو اول کفر کون کی مکے گئی دا خو اول کفر کون کی نہیں کنا اول کفر خو مکے والا اکڑے ہو دیار لسکار خدا اللہ ربی مکہ کی تیر کرو دا خو روس کو مدینہ تراغلے دا اللہ نے دلتا اللہ دی مدینہ کی یہود توائی وی ولا تكون اول كافر به هدي يقول بديك دال جو ولا تكون اول كافر من اهل الكتاب دمان فاهل الكتاب كي اولني كافر ما جوړي گئے زك ادم مكي خلق خود سي خلق چي اهل كتاب خو نو جت خلق مكي پكن نبي راغله نو قران تاسو سره قسماني كتاب دي کنا او دي اخري نبي نه خضر کي دي او تاسو پاک خپل کتابونه کې لوستل چې دا د الله آخري پیغمبر دی نو تاسو چې انکار کوئ تاسو اولنی کافر یا پک چا کې په اهلي کتابو کې اولنی کافر یا ولا تکونو اول کافر به مکه کې تاسو اولنی کفر کوونکي د اهلي کتاب نه دا معنا دویم دا چې ته مراد دی اولیت اضافي اولیت حقیقي مراد نه دی اولیت اول خو حقیقي کفر مکه والا وکړه ودلته مراد اولیت اضافی دی معنی درستو تاسو نه رستو خلق چې کوم راځي دا غي په نسبت باندې اول کفر کوم کې مجوړې غي اول کفر دې تم ویلې کیږي چې بغیر د سوچ او فکر مسله انکار کوي خبر نه خلق کوي مړه اول نه خو انکار مکو اول نه انکار مکو معنی لک سوچو کا خبره کې خبره کې سوچ لکه لګي انکار کوي نه معنی بعض ویلې ته دې کې تشبیهی معنی دا معنی مثل اول کافر ودا سی تاویلی مانا دی ضرورت نشته ولا تشترو تا سما اخلی بی آیاتی زما دیتون په بدل کې ثمنا قلیلا قیمت لگا دی څه مطلب دی لک قیمت مانا دا نه چې لګي په ما اخلا او ډیر په خیر دی اخلي دا بازی بی دتیان ولي اندسه وی لګ په پنا علی ډیر په پیا اخلي ته ډیر څه ته تړيري څه ته موږ ډېرې دي ته یو 3000 روپۍ دلته درګې نو موږ دې خلک ته 3000 ته ګوري هغه ته لګي ښکاری تا ته ډېر ښکاری کړه دلته حسن بصری رحم الله فرمایي الدنيا بحذافيرها چې دا ټول دنیا د نسب درکې نه بیا خې د الله دې په مقابل
دا مطلب نه چې لګي مال او ډېری واخله دا مطلب نه دی ګپ ملګو د قران سره ډېر دې څه مطلب دی بیا یا کی ما خلی زما په ایتونو باندې قیمت لګا ته دی او معنا دا ده بیا یا کی مرا بتحریف آیاتی مراد تحریف دے تحریف الآیات دی بدا سکار کہو یہودو پا تورات کی بے تحریف کہو دا اللہ پا یتن کی بے تحریف و چلوال کہو و مقصد بے سو دنیا حصول دنیا او داغی مزیہ سلوال کعب بن اشرف کو دیکی غٹ مولاو دغرنگ نور پا کیو غٹ غٹ مولیان پا خپل پا تورات کی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صفات کتلیو وابه پټاول ولی وای کوم په دې نبی ایمان راوړو نو زما سرداری هغه زغه غټ مولای ما اوس خو ما سرداری ده په دې يهودو کې غټ حیثیت مده به ختم شي نو ګور خپل مفادات د پاره سو کړو د الله رب العالمین په آیتونو باندې د دنیا مفادات غورا کړو او تاویل په کې وکړو تحریف به به کړو د يهودو کې دا مرزو بتحریف آیاتی مراد دی دا دویم دا دبی آیاتی مراد دی آیات الاحکام یهود چو دوی دیر احکام هم بدل کلو در رجم سزا د زناکار وعده والا دا پار دا غرنگا دا غل دا پار دا لاس پر کولو سزا دی که بی تبدیل کو پس بی کو پا پیسو پا مفاداتو بانده حدیث کی رازی یو شرافت والا سړی وو غټي قبیلې والا وو مالدار وو مولا سره وی پیسې ورکولې کاغه بغلا وکړلا یا به زنا وکړلا خیر دی ودا معتبر سړی دی بس دا خالی مخ ول لکتور کې په خري سور کې چې لګو ګرځو غلا وکړ او که غریب سړی وو ولې هغه څنګه خو بیا مفاد وکړ او بیا به مقفې سره به غریب په بار کړه غریب سړی بغلا کړ پرې کې ول الله چې تلګه پته ولې حکم دی او تورات لا سول پرې اغله به مخنته هو چې په خري سور اغله به لاس پرې غریب سره به هغه با واده والا او زنا به وکړه ورجه می کوي دا د مرګ قابل دی د سی به کوله هغه د پاره به یو شان حکم د مالدار د پاره بل شان حکم ولی ځکه مالدار او پیسې ورکول مفاد د پاره ودا کار کوي ایو قاضی سی به مولا سی به خلکو له قضاوتونو پیسې نه کولې چرته ولې سړی راغله دې لپاره چې زما په حق کې فیصله وکړي کنه هغه راغلی خسته لونګې ولا راوړل خو خپل پټکې ولا راوړل چې بجیدا ته چې کم دې دا کړه دا سر نه تاو کا تاسو وړي خپل سړی سره نه آرام شي چې ځان کړه سره خو خسته په فیر او خپل پګړې مر نه راوړل لونګې مو سره راوړل دا په سره باندې په حق کې وکم هغه چې قبل صاحب ته خبر شاو ولا غیر اواز غیر به ډېر قیمتي دی وایا ولا راوسته دا بل اوس خبر نه دی لونګي والا مش به سړی له دوانه ولا را دا یو ته وی دا چا چول لونګي را وړ وایا را د لونګي سر وړي رځت خون کوي ډیر مزه ده سره مطلب وری ادا ولې جوړ دا ما را وړي دا خیال می ساته فیصله کوي یو غور ته چیرې مړه دا لونګي چې کم دا کنه دا وای تر ټینګ نه دا بس دې سی وای چې وی خوړل وای وای ځکه چې وایا خوري زوره ورده د بازي خلق باندې د دنیا حیثیتونه دا غالب کیږي د دې لپاره به د الله احکام هم بدلی دا سی باندې کوي دی به دا کار کوي د الله احکامات به بدلول لري لپاره الله فرمایي سم کوي و ايا فتقون او زمانه ويريږي دا پنځم حکم شو ګوره فتقون ځان د حرام نه بچ کی زمانه ويريږي وسم دسی دلتا ابو العالی رحم الله تفسیر دا کړه چې بي تلاوت آیات زما د ایتونو په تلاوت باندې پیسې ما اخلې بي تلاوت آیات دا تفسیر په وکړه دی خو د يهود په تاریخ کې دا بیا نشته چې زمونږ د دې زمانې د بدعتیانو په شان د چا کورونو ته تلی او د تورات ختمونه کړی دا ګور عجیبه ده خدا وایي کې نه ملایي دا زمونږ د دې زمانې د بدعتیانو یو مرض دی چ دیرش کسان به وزیش یو یالله سو شر او چاکر بزی ختمونه وکي دا د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د صحابه طریقه نه دا زمانی بدعت نه روا کار ندی وجنا پدی باندې تاسو پیسې ما اخله
زمانه ويريږي. ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وانتم تعلمون. نور دو كارون داغين وسمانك دو نواهي مخي ذكر شو. ولا تكونوا أول كافر ولا تشتروا بآياتي وس نور دو ذكر كي. ولا تلبسوا الحق بالباطل او بل وتكتموا الحق. اول نهي د دینه کې بدیت کې چې حق او باطل ګور ما ګډوډوي او بل دا حق ما پټوي او حال دا وان تم تعلمون خپوي. ولا تلبسوا الحق او ما ګډوډ کوي حق په خلق باندې بالباطل په سبب د باطل باندې په سبب د باطل باندې د باطل شبهات په سبب باندې چې باطل شبهه خلق تر مخه ته کې او حق به ګډوډ کې. وتكتم الحق وما بتوي تاسو حق وانتم تعلمون تاسو خقويږي. وتكتم الحق دام دلا دلاني داخل لمن لا تكتم الحق حق ما بتوي. نو يهود کی دایو مرض یو معنا خو بدی کی دا چی ولا تلبس الحق بالباطل یو معنا دا ما گډوډ کوي حق سره د باطل نه چې حق او باطل گډوډ کی څه خبره د حق او سره د باطل راخ دسم کوه. دوی معنا بګی دا چې دا باب بالباطل کې با سببیت مګړ ورکوي حق په سبب د باطل سره چې حق یو ځای کې موجود دی ته د باطل او شبهات په سبب په خلکو را حق ګډوډې دا کار مکو. نه باز خلک دلته باطل شبهات بکی دې لپاره چې دا حق په تا ګډوډ کی کله یو شبهه کوي کله بل شبهه کوي ولد سی کې دلاله ویل دا کار مکوي بل دا د وتکتم الحق او پټوي حق انتم تعلمون تاسو خو پويږي. دام پالي کتاب کې یو مرض چې حق به پټول د رسول الله صلی الله علیه وسلم په زمانه کې رسول الله صلی الله علیه وسلم مسائل براتله نه دلاله نبی صلی الله علیه وسلم خو امي ولستلین شو کوله چدا پاوی کی خپل د کمال یو صفت خپل زیک ان شاء الله دی وضاحت کو دی د پاره چې څوک دا و نه وځ دا مخ کې نه پلانی پلانی شاګرد پاتې شوی نه د يهود مولا راغ او هغه د رجم په باره کې آیت مخ کې او رستو تورات ولستو د رجم چې کمایه ته پاغي لاس کې خو د قشاندا حدیث بخاری کې رضی الله سیخ دا دوکه کې باځه وخت حق پټ کې. عبد الله ابن سلام رضی اللہ عنہ ایمان را وړه کړو صحابی د یهود ډیر وی عالم او مسلمان شو صحابی هغه ته ویل د الله سوچت لاس لری ک چې لاس یې لری ک وی فاذا ایت الرجم تلوح د رجم د ایت د سی پړقید واضح لیکلی شو ښکار لیکلی شو دا چل کې بازی وخت تا ته خبره نه ښکار کې پټه وی کې نه ته خبره معلومه نه پټه کې لري دا کار مکو دا مونته تنبیه مونته هغه خدا کارونه کړی و او مت تیر شو اوس به مونږه د دینه ځان ساتو او انتم تعلمون زکوي چې دا تلبیس کول او حق پټول دا علم والا کار دی. امي سره خدا نشي کولای کوي امي سره غریب خالی وزین نه زکوي و انتم تعلمون تاسو غو علم والا ځان ته پوهه خلق وای دا پوهه خلق ولې دې کارونه کوي ځکه دا مرض اکثر په دې پوهه خلکو کې دا ځان ته مولا سیب پوهه سی پوهه وای چې زه پوهه مو عالم یم. واقیموا الصلاة واتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين پنځه امرونه مخکې ذکرو نو درې دلته دي اته بشریت پورې دي ته امور مقومه او مکمله للایمان ویلې کې دي سره ایمان مضبوطیږي او کاملیږي د مونږ پابندی زکات ورکول او د غرنګا رکوع الله رب العالمین تکول چې دینه مراد دی جماعت سره مونږ واقیموا الصلاه او پابندی کوي د مانځوا او زکات ورکوي زکات ورکعو مع الراکعين او رکوع کوي سره د رکوع کوونکو نه د رکوع د ماده دیار لزل قران کې ذکر ده او په وجوه باندې استعمال ده. واقیموا الصلاة موږ په باندې د دې تذکرې مخکې موږ ابتدا کې وکړل واتو زکات زکات ورکې دا هغه مالی عبادت دی او دین دا معلومیږي چې زکات د بنی اسرائیل په دین کې مو اگر چې احکام زمونږ د احکام په شان تنو خدا حکم وو
او منظمو ځکه هغه خو بیا دین نه چې منځ پکې نه او بیا الله فرمایي ورکعو مع الراکعين ورکعو دا چې ویل چې اقیموا الصلاه منځ کې نو منځ کې خو رکوع راکنه دا جدای ویل ویل ورکعو دي ته ویل کېږي تخصیص بعد التعمیم للاهتمام تخصیص یو کوم مخ کې دا پس دا عام نه مخ کې عام ویل اقیموا الصلاه وسې رکوع را خاص کړله د اهتمام لپاره دي کې اشاره د اهتمام ته چې خاص کردا رکوع سم کوي ځکه يهود چې دوی رکوع ډېر ګډوډ کړو او ګره اوس زمانہ کې خلک پر رکوع کې ورډېر نقصان کوي ډېر خلک متاسو لیدلي سم نه راخته کېږي د رکوع کې یا سلک شان راخته شي اله دې ګوتو سرونه دې ګوډو لوي چې بزر بنې ښه چا د عمله دې سکړي او یا به دې سکي نه د عمله دې سکړي سر او د عمله نیغه کړل او دا ګوډي کلک ونی سا او دا لاسونه دې سیمه کو نیغه کړل بالکل داس مضبوط ودرېګه پر رکوع کې په آرام او په اطمینان باندې وکټونګي مو خپل رکوع کاوه نو يهود چې دوی دارو کو خراب کړو دوی نه دا ورکعو امر دی صيغه د جمع ده وې دي کی اشاره دي ته تاسو جماعت کوي جماعت جمع سره مونږ کې ورکعو مع الراکعين د رکوع کوم کو سره پدې کې مرګري شي معنا دا رسول چې مونږ کې مونږ والا سره مرګري شي ان صلوا مع المصلين دا معنا دین معلومه شه جماعت دا لازم دی قران په امر کړو کوم علما چې ویل چې جماعت فرض دی جمع سره مونږ دا قول صحیح دی او قوی دی په اعتبار د دلایل باندې بغیر د عذر نه جماعت پرې خودل دا ګناه او کبیره ګناه ده بره سوبر تاسو شرعي او عذر نه او شریعه زار چې کوم دی تقریبا د شلو نه زیات دی چې بای کې تاسو یو عذر راغی بیا ټیک دا وکنو نبی مینه ترک اتأمرون الناس بالبر وتنسون انفسكم وانتم تتلون الكتاب افلا تعقلون ديكم دي تزجر ورتانا بترك العمل بان چ عمل ګره ما پرېد اتأمرون الناس اتأمرون کدا حمزه نه دا ولنه در توبیخ د پاره د رټنی د پاره زور نه چوته او دا اصل کې پتنسون معنی داخله ده خلق ته امر د نیکی کوي او آیزان میر کړي دا معنا ده اتامرون الناس آیات تاسو امر کوي خلق ته بیانونه کوي خلق ته بل بر نه پنیکي کول باندې خلق ته وای فلانه کار د نیکی نه فلانه د نیکی کار دے وطن سون انفسکم خپل ځانونه میر کړي دي دل ته دا پینځم نه هی وطن سون دلته اشاره د ترک العمل ته ځان یې کړې منه په خپل عمل نه کوه او دلته معنا دا ده من لا تنسو ځان مې یې عمل کوي کنه بل ته د نیکی حکم کې چې فلانه کار د نیکی دی فلانه د نیکی کار دی په خپل نه کې لکه دا اهل بدع دا چل کې پھر خیرات ډېر خو کار دی فلانه کار یو ورځ مولا سے خیرات نه کوي ټول د خلکو خوري عجيبه ایو زه کوم چې ته مرز راګټ شوی دا ساروی باب کې مړ کېد خلکو واګانی مړ کېد یو سړی وا په مړ شو په کلی کې بس هغه غریب به ازر زر لا کړم خیرات به خلک براجم شو مولا صاحب به مړ احمد دیدار به موږ خپل اخره دوا وکړي چې الله مګ خیرات قبول کړي بس الله دې خیر کی باقی بل او بل چې هغه مړ شو بل او بل چې هغه د قشان ده غره بل او مولا صاحب وا مړ شو مولا صاحب په جمعات کې واځ کوله کې دي شي ډیر زیات زور وکړلو دې مرز ډیر زیات زور وکړلو زور یې زکه وکړو دته اوس میلاو دته درد راوړ سي او تکلیف وته میلاو شي دا زما هوا په کولې مړ شو ندا دا چې خلکو ته امر کوي په نیکي ځان هم ير کړي خپل هم نیکي کوي کنه البر ست لیکي ګل حسنات الواسعه فراخ نیکي خسته خسته نیکي نه کوي نو په دې کې اقوال هم داخلي اعمال هم داخلي مالی نیکي او بدني نیکي ټول په دې کې داخلي طول تشامل وانتم تتلون الكتاب وحال دار چتا سخل ولي كتاب كتاب لولي الله خپو اجداد نه کوي کار دي او دا د ګنا کار دي نبي اولي ځان مير کړي افلا تعقلون يا تاسو د عقل نه کار نه اخلي عقل نه لکار والے ندينه معلومي چې انسان ته دیو نه کوي پته ولګي دلو دی په کله قادر دي او دد د وسط لاندې نو په کار د عمل پی وکي واستعينوا بالصبر والصلاه وانها لكبيره الا على الخاشعين
اوس دل تاغه نه هم امر ده پنځه نواهی پورا کړل دې زه پورا غنه او امر پورا کوي وس امر کوي په صبر او په مانځ باندې واستعينوا ده الله تعالی نه مدد حاصل کوي بالصبر په صبر کولو سره او الصلاه په منځ کولو سره واستعينوا من على قضاء حوائجكم استاسو په حاجتونو پورا کولو چې الله حاجتونه پورا کړي ده الله نه مدد حاصل کوي په صبر او په مانځ باندې دغه رنګ بل معنا السراج المنير کی خطیب شربینی رحم الله کړی ده واستعينوا معنا دا اطلب المعونه في اموركم بالصبر والصلاه فخل طول امورك اذا الله نمد الطلب كاي فصبر كولو سرا وبمونس كولو سرا بالصبر والصلاه صبر سر الله رب العالمين مدد رازي او من سر رازي صبر چي په لغت کې ویل کېږي المرار تريخوالي ته ویل کېږي صبر مور ډیر تريخ شي هر څړه صبر کولې نشي او پر حالت کې دا کیږي نه خدا بد الله رب العالمین غواړي چې الله دې دې توفیق درکړي دا څنګه صبر کې بل معنا ده حبس د بندې د له معنا پکې ده قران کریم کې به دا صبر دوه قسمه ده یو صبر دې ممدوح چې صفته شوه ان الله يحب الصابرين الله دې صبر ناکو سم محبت کوي انما يوفى الصابرون اجرهم بغير حساب صبر ناکو ته الله به حساب اجر ورکړي صبر صفاتونه شویزه به زیبان او دویم صبر مضمون دی بد صبر اب هم تاسو لوم دی سوره بقره کې رس قریش فما اصبرهم على النار دا خلق څنګه صبر ما ګرځیدل دي په اور د جهنم باندې جهنم په اور صبر کې دا الله نه فرمایلی نه کوي ځل ته اوسه ګورو جهنم سره په جهنم څنګه صبر کې دا غلط صبر دی چې ته الله نه فرمایلی نه کوي جهنم ته دي صبر کړی بیا دا چې کوم صبر دی شرعي نو دا په درې قسمه باندې دی بعضو کې څلورم قسم هم جوړ کړی خو مشهور درې اقسام دي اول صبر دی په طاعاتو باندې دویم صبر دی د ګناهونو نه صبر او دریم صبر دی په مصیبتونو باندې صبر دا درې قسمه صبر دی صبر على الطاعات صبر کی معنی دک لکوالی دکنه د الله په طاعات باندې به صبر کې لکه اوس مثلا روزه را روانه ده د الله طاعات دی او د الله حکم دی خګر می ده خطګي خطکلیب دی ته بس نیسی چې صبر در کې نو غره نیشي نیولې په طاعات او صبر د الله په بندګۍ صبر دا استاد ول د قران درس ته نه سي چې صبر ماده در کې نه نشي کې نه استل په دې شکر وباسي چې الله در کې دونه کنټرول چولې چې قران ته کې نه استیش دا تا کې د صبر صفت خوشحالي کې بدی باندې الغرض چې په هر نیکۍ کې تکلک وینې دا تا کې صبر دی صبر علی الطاع صبر په طاعات باندې دویم صبر دی عن المعاصی د ګناهونو نه صبر چې ستاد ازړه د ګناهونو نه صبر شي دا دویم قسم صبر دی دا د سیدی لکه په ګاډي کې چې بریک لګیدلې اوس ګاډي روان دی خو چې خطرناک زیره شي کنده راغه موړه راغه سپیډ بریکر راغی یو بل سیز مخې ته راغی گاډي وغیرہ نو فورم بریک باندې خپل کی دی ډرایور ولی هغه ته پته کپې نه غوړ شم په حادثه ده کنه زم تبا کېږم دا بل همزان سره تبا کوم نو په دې دین کې دا صبر د ګناونو نه د قشان ته بریک دی ستا کنټرول نه ګنا مخې لراتله الله ته یا الله بچ مې یا الله حفاظت مې او کرک وک د ګنا نه دا سی وې ریګه لکه ته چې څنګه د گاډي د اکسیډنټ نه یې ریګ بلکې دین ډیر وې ریګه دا دویم قسم صبر دی دا هم چې ګوره پچا کې نه بس په ګناه به نه ورځي پروا مروا نه ساتي دا نه ټاسې چې په دې باندې الله خپه کیږي او یا دا حرام کار دی او یا ناروا کار دی دا صبر هم ډیر ضروری دی